تاتي وي ماما خو سكيكي وي دي داتي امرا ولا پولیس ماما دا سگه تو پولیس ماما خو سكيكي نه نه پولیس ماما ته دسي گئی دسي ته گئی او د دې څه مطلب دا یاد دی دا یاد دی دا شه مې یادو کنه دا خطرناک دی دا خطرناک دی ډز بوږي نه پیسې نه لا گئی دا سوای خان ګوره ولے ہاں لے ماما نے ہاں وہ ادھر راجہ تن نہ تم ملک تھا تے وی ہاں تا وتا اینا جس دے داس شہزادہ ولی تم اپنا راگل ہنن ہاں بے کو دلارو تا وتا اینا جس داس شہزادہ ہم جے تما سرا ما ملا کے مائی پیسے راگ ما کم دے زلو کم سو ما ولتا جو کر بجلی نشتے نہ بیا بجلی تول اسی جی بجلی راجی نو بیوی نہیں کنا تے ست تاریخ لا بیا تولش پرا ای بخیتی ہاں اورا ولی وا مت کرا ولا نو پخلی ہوا ہے کنا آو راجا جی ورش وقت ہو لا لا دا را پاس راجا راجا ورش ور پتا شاب شاب ورش علی روان شان راجا پخول لگا راس پکا کا کنا اس ولے دا سے کارو کر دی وعدہ کام ولا او کو سن را اوست دل اس سو کو ولتا ہوا ہے کنا را ولے سبا سجے نامی اخو خریا دی رما کاندانی خر چک لگ گئی خر چک لگ گئی نو خزا خم چک لگ گئی نا اس موٹر کی بیرا والی گدا کا شانتی موٹر کے نا موٹر بیاو نا سلايكي دايو دني دا خوخه نعم ودي بيجي جاري زا انت بو ولا بي سي مي سي ورك بیا باندې جاري کنا نعم ودي دا بس ته زما خام دې تیار شو ها ها کور ته ځه خان زارو لمبل یو مال څنګه سي تور تور را باندې لګي دا ولي ناسي باران خو جتا نیو والے باران نو شو باوجی دو مام تا خو جتا باران نیو نیو خو جتا سی سپینا جوڑا چولی ها آئے گا نا ما بی داری ما تا واجولا سار لکا چو وادل دی زان تیار کرے سارو لمبل یو ملگر را تا ویدا غاق ماک والا برابر عمر ہے والا را لگا سن چل کو لڑ شو بیا آئے گا نا ویدا پختون خواہ مکر تا اولاری ورا زیو آئے گا نا ہاں من غوې په خپل هسپتال سره پاتې کیږي ته وته نه وایې ها آی ګل هسپتال په خوې وای ډاکټرانو په سینې ګرځو نه دی ښه خو دې سړی ته وو چې سمې کی نیوی غاخ په پکې وسو کی دی ډاکټر دې راته وای اسلام آباد کې وای راي والے چې زی ولا سم کنه هغه شي په خولې له سم پرل کنه یو شي په خولې ودا غلا خولې روانه وجاړه وکنه ما ورله ویډیو وکړه نو هغه له سم کړل آګه نا څنګه خپای نه شم ویلی ما ته وای نه بیا لاس ور پای دا لاس ور پای راکا پس خوشاله ریم کوس کیو آسی ولی ولی لږی به پکې دیستا نو چې ما دی نو ما دې مدل درکړی نه جوست نه دکان کې ما دی کنه دکان کې به ما دی
او چاوی داوی داوی راسه خپای ته خپای اه لسی په پس خپای ما نه خوشاله که خپای خپای ما پس خپای تراشه ما ته وایا تراشه ته خپای که خوشاله نه خوشاله نه زمیلی خپای او خوشاله تراشه ته خپای که خوشاله خپای ما وایا خپای ما ولی خپای لسی په پس خپای که خوشاله دما تراشه کنه وسام راته مکو کنه مکو کنه خوشاله که خپای نشم ویلی ما ته وای نه بیا لاسو په خوشاله لیم دا لاسو په راکا پس خوشاله ریمو کوس کیو خیر او خوی بیا د کاروان که تراشه کنه ملګرو د پوره ویډیو د پاره په یوټیوب چکر لازمي لګوي براو ګوري یوټیوب لینک لګیدل دی او ډایرکټ لرشي ځکه چې جوړ لیکندل کوي او واړی ګوري نشم کولی پکې پوره ویډیو نشم ورکولی په دغه وجه د دغه دا ولې ګریږي دا پرتګاج به د کوم ټول میمي ګوري دا پرتګاج دغه ځای او زما خدای